بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ستړی مسی ګران زده کوونکو خدای دې وکړي چې ټول به جوړ روغ یاست او د صحت خاوندان به یاست زموږ تاسو ته کانکور د امدګۍ لړۍ دوام لري د بیولوژي مضمون مو دی عضوي مرکبات مطالعه کوو نن راځو ویټامینونه تر مطالعې لاندې نیسو په تیرو درسونو کې موږ تاسې کاربوهایډریټ یا قندونه پروټینونه شحمیات مطالعه کړل نن راځو ویټامینس مطالعه کو وایو ویټامینونه چې دي د لومړي ځل لپاره په 1911 میلادي کال کې کازمیر فانک د خاصخه کشف شو ویټامینونه چې دي په بدن کې د ودې او بیلابیل نورو فعالیتونو کې برخه اخلي یا لري کچیر وای وکتل سی ویټامینونه زموږ تاسو په بدن کې د ډیرو ډول ناروغیو مخنیوي کوي کله چې د ویټامین کمبوتی په بدن کې راځي نو په نتیجه کې د هغه ویټامین پورې مربوطه یو ناروغي په بدن کې پیښیږي یا منځته راځي نو د ناروغیو په مخنیوي کې دوی ډیر رول لري دوی چې دي وایي د هضمي سیستم څخه مستقیمن د وینې و دوران ته جذبیږي په تیرو درسو کې موږ تاسې کاربوهایډریټ یا قندونه شحمیات او پروټینونه مطالعه کړل پروټینونه چې دي پروټینونه خپله د امینو اسیډوس جوړوي کله چې موږ تاسې پروټین خورو په غذایي موادو کې پروټین په پولیمیر شکل پیدا کیږي د زموږ د هضمي سیستم کې هضمیږي ټوټه کیږي کټابولایز کیږي تر څو په خپلو هغه جوړښتیزو اجزاو باندې واوړي تقسیم سي نو د هغه څخه وروسته بیا دوی وینې دوران ته جذبیږي یعنی پروټین باید په امینو اسید واوړي کندونه یا کاربوهایډریټ چې دي هغه په مونوسکرایډو باندې ځان واړوي او د دې تر څنګ شحمیات چې دي په ګلایسیرونو او شحمي اسیډونو باندې ځان واړوي د هغه څخه وروسته دوی د وینې دوران ته جذبیږي یعنی یو وارې کټابولایز کیږي ټوټه کیږي وروسته د وینې دوران ته جذبیږي خو ویټامینونه بیا هغه شکل او په هغه ډول باندې نه دي ویټامین خپل په اصلي شکل مستقیمن څپه کیږي د وینې و دوران ته جذبیږي یا داخلیږي انرژي نه تولیدوي موږ تاسې دوه ډوله غذایي مواد مو ویل یو اساسي غذایي مواد و یو غیر اساسي و یا اساسي چې و هغوی انرژي تولیدوله چې کاربوهایډریټ کندونه ورته ویل کیږي لیپید شحم او د دې تر څنګ پروټینونه دا درې چې و هغه اساسي غذایي مواد و چې انرژي تولیدوله خو ویټامینونه چې دي دا غیر اساسي عضوي مرکبات دوی انرژي په بدن کې نه تولیدوي مهمه سرچینه شنه نباتات یعنی په ډیره زیات اندازه د شنو نباتات څخه موږ تاسو ویټامینونه په لاس راځي باکټریاوی هم کولای شي چې ځینې ویټامینونه په خپل ځان کې ترکیب کړي خو انسانانو کې دا توان وای ډیر کم دي انسانان نشي کولای چې ویټامینونه د خپل په ځان کې په خپل سره جوړ کړي او تولید کړي د مثال په توګه موږ تاسو دلته د ځینې انسانانو یا حیواناتو د ویټامینونو مثالونه ورکوو چې په خپل بدن کې جوړولی شي لکه سارایي موږک وایي دی کولی شي چې چیش تولید کړي ویټامین سي تولید کړي انسان ویټامین ډي کولی شي تولید کړي د پوست له لارې څخه د لمر د شعاع څخه د لمر شعاع پوست جذبیږي او پوست هغه شعاع په ویټامین ډي باندې اړي ګوري دا خپل جوړ شو بل زموږ تاسې ځیګر یا ینه چې ده هغه ویټامین ای کیروټین موږ تاسې خورو د کیروټین څخه استفاده کوو زموږ تاسې ځیګر یا لیور چې ده هغه کیروټین په ویټامین ای باندې اړي د دې تر څنګ زموږ تاسې په ام او یا کولمو کې په کولمو کې ویټامین کی او ویټامین بی 12 دا د ځینو باکټریاو په وسیله باندې تولیدیږي چې دا باکټریاو ته نارمل فلورا ویل کیږي چې دا نارمل فلورا کولای شي په نورمال شکل باندې زموږ تاسې د انسانانو په کلمو کې ویټامین بی 12 او کی سپو کې تولید کی بل د ویټامینونو خاصیت دا دی وای کچېری موږ تاسې ویټامین ته زیات حرارت یا تودوخه ورکو د زیات حرارت او تودوخه په نتیجه کې ویټامین لمنځه ځي نو کم خواړه چې ویټامینونه لري هغه ته باید د پخولو په وخت کې ډیر زیات او ډیر تیز حرارت ورنه کول سي تر څو ویټامینونه ټول له بین ځي او هغه اساسي غذایي مواد موږ تاسو ته په لاس نه راځي چې موږ تاسو د نه لپاره ګټور راځو د ویټامینونو ته طبقه بندي ته ویټامینونه چې دي پر دوه ډوله لومړی هغه ویټامینونه چې په اوبو کې حل کیږي یا منحل ویټامینونه دوهم ډول ویټامینونه چې هغه بیا په شحمو یا غوړو کې حلیږي
په اوبو کې چې کوم ویټامینونه حلیږي هغه په شحمه کې نه حلیږي او په شحمه کې چې کوم ویټامینونه دي هغه په اوبو کې نه حلیږي. نو دوه ډوله ویټامینونه موږ تاسو لرو چې یو په اوبو کې د حل کېدو وړ دي بل په شحمه کې د حل وړ دي. هغه ویټامینونه چې په اوبو کې د حل وړ دي هغه ویټامین بی او ویټامین سی دي. ویټامین بی کمپلیکس ورته وایي چې دا یو خاندان دی د بی ویټامینونو او دغه ترڅنګ ویټامین سی چې دا دواړه ډولونه د ویټامینو په اوبو کې منحل ویټامینونه دي. او دوهم ډول ویټامینونه چې موږ تاسو په شحمه کې منحل ویټامینونه وایو هغه څلور ډوله ویټامینونه دي، ویټامین ای، ویټامین ډی، ویټامین ای او ویټامین کی، چې د اډیک کلمه هم د دې لپاره استعمالیږي که چیرې در څه یېرېدلې نو اډیک په یاد لري. اډیک ای ډی ای کې دا څلور ډوله ویټامینونه په شحمه کې منحل شول او بی وسي چې هغه په اوبو کې منحل شول. لومړی راځو په اوبو کې منحل ویټامینونو خصوصیات وایو. په اوبو کې منحل ویټامینونه وایه اوولس ډوله د بی ګروپ ویټامینونه موږ تاسې په دې ګروپ کې لرو چې په اوبو کې حل کېږي د بی ګروپ دی خاندان دی اوولس ډوله ویټامینونه پکښې کې دي او بل د سی ویټامین دی. د ډېر مهم خاصیت یې دی دا د څلېرویشت ساعتونو په بهیر کې د بدن د ضرورت په اندازه مصرفېږي. کله چې ویټامین بی کمپلیکس او ویټامین سي موږ تاسې واخیستل ومخوړله په څلېرویشت ساعتونو کې دوی زموږ په بدن کې پاتې کېږي څومره چې ورته ضرورت یې هغه په مصرف رسېږي. پس له څلېرویشت ساعتونو کې که چیرې ضرورت نه و اضافه سوله دوی د بدن څخه وځي نه ذخیره کېږي. پښتورګي اضافه په اوبو کې منحل ویټامینونه چې سي او ویټامین بی دي دوی د بدن څخه څپه کوي باسي ځکه چې دوی په اوبو کې حلیږي. کله چې دوی په اوبو کې حل سي اضافي اوبه د بدن څخه وځي په هماغه اضافي اوبو کې دوی د بدن څخه ایستل کېږي د پښتورګو د لارې څخه اعتراق کېږي. نو موږ مجبور یو چې ویټامین بی او ویټامین سي هره ورځ واخلو ځکه ذخیره په بدن کې نه پاتې کېږي په اوبو کې منحل دي اضافي وځي. نو ضرورت دې ته پیدا کېږي چې روزمره یا هره ورځ باید د بی او سی ویټامینونه موږ تاسې واخلو. دوهم ډول ویټامینونه په شحمه کې منحل ویټامینونه دي چې په ډېر اندازه که څوم واخیستل سي موږ یې وخورو څومره چې ضرورت دی هغه په مصرف رسېږي. کم اضافي چې پاتې سوله په زیات اندازه باندې هغه زموږ تاسې په شحمي نسجونو کې ذخیره کېږي. ولې؟ ځکه چې دوی په شحمه کې منحل دي. نو چې دوی په شحمه کې منحل سوه شحم زموږ تاسې د بدن څخه نه وځي شحم ذخیره کېږي. نو دا ویټامینونه هم په هماغه شحمه کې منحل کېږي حلیږي او په هماغه شحم چې ذخیره سوي دي دوی هم پکښې ذخیره کېږي. که چیرې بله ورځ موږ د دغه په شحمه کې منحل ویټامینونه چې اډیک ویټامینونه دي خوړلي مو نه وي استفاده مو نه یې ځینې کړې هغه ذخایر چې په شحمه کې ذخیره سوي دي د هغو څخه استفاده کېږي. نو په ډېر اندازه که واخیستل سي هیڅ مشکل نشته. اضافي اندازه یې په شحمي نسجونو کې ذخیره کېږي. زیاتوالی یې خو بیا ځینې که بیخي ډېر زیات سي دغه ډېر زیاتوالی بیا بدن ته ځینې زیانونه او تاوانونه لري لکه د ورېښتانو تلل دا د په شحمه کې د منحل ویټامینونو د زیاتوالي له کبله داسې مشکل پېښېدای سي. د زړه بدوالی نس ناسته او داسې نور مشکلات کولی سي چې منځته راوړي. اوس راځو موږ تاسې دلته یو دوه جدول لرو. په دې دوو جدولونو کې موږ تاسې ویټامین پیژنو او سرچینه ګورو چې د کم ځای څخه یا د کومو موادو څخه دا ویټامین په لاس راځي په بدن کې وځي پاتې شي ده. او که چیرې دا ویټامین زموږ تاسې په بدن کې کم سي د کم بوتۍ سره زموږ بدن د دې ویټامین مخ سي نو د کومو ناروغیو سره به انسان مخ سي یا کومې ناروغۍ به د ده په بدن کې پیښ سي. نو لومړی راځو په شحمه کې منحل ویټامینونه بیا وروسته په اوبو کې منحل ویټامینونه چې هغه ته ځو. نو اول راځو په شحمه کې منحل ویټامینونو جدول ګورو. ښه متوجه سي حتمي زده کوي په کتاب کې هم دا جدولونه سته که چیرې سم زده نه کړل سي دا کیدای سي په امتحان کې سوال راغلی وي او بیا ستاسو نه وي زده نو کوشش وکړئ چې حتمي استفاده ځینې وکړئ په جدول کې هم بیا وګوري په کتابونو کې. نو لومړی راځو په شحمه کې منحل ویټامینونه وایو. ویټامین ای ته اول راځو. ویټامین ای وایي که چیرې وګورو سرچینه حیواني سرچینه ځیګر یا ینه په شیدو کې په هګۍ کې او د ماهي یا د کب په غوړو کې پیدا کېږي او نباتي سرچینه ګازرې زردالو او پالک یا سبزي چې ورته ویل کېږي په دې شیانو کې د نباتاتو ویټامین ای په لاس راځي. په بدن کې وظیفه چې ده وده او نمو ده او د دې ترڅنګ د سترګو دپاره ډېر اړین دي. زموږ تاسې سترګو ته
ډیره ګټه لري. که چیرې ویټامین ای په بدن کې کم سو، د شپکوري مریضي یا چې نایټ بلایندنس ورته وایي، دا مریضي منځته راځي، د پوست وچوالی او د بدن د مقاومت یا د دفاعي سیستم کمزورتیا. دوام راځو په شهم کې منحل ویټامین، ویټامین ډي. ویټامین ډي چې دی، دا هم په ځیګر یعنې په اینه، په شیدو، هګۍ، د کپه غوړو کې پیدا کیږي، او نباتي سرچینه یې نباتي غوړي دي چې په نباتي غوړیو کې ویټامین ډي په زیاته اندازه سته. په بدن کې وظیفه د کلسیم او فاسفورس تنظیمول. که چیرې ویټامین ډي په بدن کې نه وي، کلسیم زموږ تاسو د کولمو څخه د وینې جریان ته نشي جذبېدلی، همدا ویټامین ډي جذبوي د کولمو څخه وینې ته کلسیم. که چیرې په بدن کې کمبوتي منځته راغلی، ریکیټس مریضي منځته راوړي، چې د کوچنیانو کې دا ریکیټس مریضي لیدل کیږي، موږ تاسو په منرالو کې دا ریکیټس ووایه، بل په لویانو کې د پوکي مریضي یا د هډوکو د کمزورۍ مریضي منځته راوړي د ویټامین ډي د کمبوتي په نتیجه کې. دریم ویټامین په شهمو کې منحل چې دی، ویټامین ای ده، چې دا هم په ځیګر، هګۍ او په پښتورګو کې پیدا کیږي، د حیواناتو پښتورګې لکه د پسو، غواو، د دوی په پښتورګو، او نباتي سرچینه یې بادام، پسته، چارمغز او سابه یا سبزیجات دي. په بدن کې وظیفه د وینې د سرطان د مخنیوی کول دي، یعنې نه پرېږدي چې د انسان دي د وینې په سرطان باندې اخته شي. ویټامین ای او د مثلي تولد یا د تکثر کې هم ډېر رول لري. کیدای شي چې احتمالا که چیرې کمبوتي منځته راغله، د سرطان ناروغي د وینې رامنځته کړي، او که چیرې بیا کم سو، د تولید زیږیدنه چې وه، یا مثلي تولید چې وو، هغه په کمبوتي یا مشکل کې کیدای شي د اقامت مریضي منځته راوړي، چې په هغه کې بیا انسان نسي کولی چې دی د اولاد پیدا کولو قابلیت ولري. بل ویټامین کې لرو، ویټامین کې د په ځیګر یعنې په اینه، په شیدا او په هګۍ کې پیدا کیږي. شنه سابه یې نباتي سرچینې دي. اساسي وظیفه یې د وینې لخته کول دي. کله چې د وینې رګ پریسي، وینه ضایع کیږي، نو د وینې د ضایع کېدو د مخنیوي په خاطر باندې ویټامین کې ډېر رول لري. او که چیرې په بدن کې کمبوتي منځته راسي، ناروغي بیا د وینې بهېدنه وي. که چیرې یو ځای وینې سي، دغه وینه بهېدنه په اسانۍ سره نه کنټرولېږي او مخنیوی یې نه کیږي. دا و په شهمو کې منحل ویټامینونه، وظیفې او جدول. راځو اوس په اوبو کې منحل ویټامینونه. ویټامین سي وایو. ویټامین سي که چیرې وګورو، وایو په شیدو او په تازه غوښې کې په زیاته اندازه پیدا کیږي، چې حیواني سرچینه ده، نباتي سرچینه، سیټرس میوې دي، چې سیټرس میوې لیمبو، مالټه، کینو، دا شان دي. نو د سیټرس خاندان په میوو کې او په رومیانو کې، ګلپي کې، او د دې تر څنګ په کچالو یا پټاټو کې پیدا کیږي. په بدن کې وظیفه دا ده چې د وری د وینې کېدو مخنیوی کوي، د وینې د رګونو مقاومت ساتنه، د بدن زخمونه، او د بدن په دفاع او مقاومت کې ډېر رول لري. یعنې زموږ تاسو دفاعي سیستم قوي کوي. که چیرې کم سي، د وری وینې کېدل یا د سکروي مریضي منځته راوړي. دوام راځو ویټامین بي یک ته. په اوبو کې منحل ویټامینونه دي، ویټامین دی. په غوښه، هګۍ او شیدو کې پیدا کیږي. سبوس، حبوبات او سبزیجات یا نباتي سرچینې دي. سبوس موږ تاسې د وریجو یا د غنمو کم سربیره پوښتې دي، دته سبوس ویل کیږي، یا په عامه اصطلاح بوسا ورته وایي. په دوغو کې پیدا کیږي. د هغه تر څنګ که چیرې دی د دا غذایي مواد له لارې څخه واخیستل سي، زموږ تاسې په بدن کې د کندونو په میتابولیزم کې، د زړه، اعصابو، عضلاتو او د دوی په وظایفو په ترکیب کې ډېر رول لري. که چیرې کم سو، ویټامین بي یک د بیریبیري مریضي منځته راوړي، چې په بیریبیري مریضي کې انسان ډېر کهاله وي، هیڅ نسي کولی، او قلبي سکتې کېدای سي په دې کس کې پیښ سي، او عصبي تشوشات او ناروغۍ د ویټامین بي یک په نتیجه کې منځته راسي. دوهم راځو ویټامین بي دوه ته. په غوښه، شیدو او هګۍ کې پیدا کیږي. شنه سابه او خمیر مایع چې د هغې نباتي سرچینې دي، او د انساجو په ترمیم، وده او نمو کې کله چې یو نس تخریب سي، د دوی په وده او د هغه بیرته ترمیمول، په جوړولو کې او په نمو کې ډېر رول لري. که چیرې کمبوتي منځته راسي، د پوست او د عصبي ناروغۍ او تشوشاتو لامل کیږي. ویټامین بي درې یا ویټامین پی پی چې مرتوایي په غوښه او شیدو کې پیدا کیږي، حبوبات، پټاټې، وریجې او خرما دا هم نباتي سرچینې دي. د کندونو په میتابولیزم کې، د پوست سالم ساتل، د اعصابو او معدې په سالم ساتلو کې رول لري. او که چیرې په بدن کې کم سي، د پیلاګرا مریضي منځته راوړي، چې پیلاګرا مریضي کې پر پوستکي باندې یو ډول لکې پیدا کیږي، چې دغه لکې منځته راتګ د ویټامین بي درې د کمبوتي په نتیجه کې ترسره کیږي. بل ویټامین بي پنځه لرو.
په ټولو ورځني غذایي موادو کې موږ تاسې دوی پیدا کولای شو ویټامین بی 15 دوی زموږ تاسې د بدن په میټابولیزم کې رول لري کې چیرې کم بوټي منځ راسي جلدي زخمونه او د ورشتانو په تویدلو کې رول لري یعنی که چیرې کم شي د انسان د بدن ورشتان تویږي بل ویټامین چې موږ تاسې په اوبو کې منحل ویټامین وای ویټامین بی 16 دی چې په غوښه کیله ترکاري شیدې ځیګر یا اینه او په جبرو کې پیدا کیږي او بل د دې ترڅنګ د حیواني او نباتي سرچینې دي امینو اسیدو په میتابولیزم کې ډېر رول لري چې امینو اسیدونه په میتابولیزم ورسي او که چیرې کم بوتي منځ راسي عصبي عضلاتي او جلدي ناروغاني منځ ته ځندې راځي ویټامین بي او لري چې دا هم په ورځني غذایي موادو کې چې حیواني او نباتي دي په هغو کې موږ تاسې پیدا کولای شو اساسي وظیفه یې شهم او امینو اسیدونو میتابولیزم دی په بدن کې که چیرې کم بوتي منځ راسي عصبي سیستم تشوشات سره مخ کیږي ویټامین بي نه لري چې په پالک سابا او زیاتو میوو کې پیدا کیږي د وینې د سرو حجرو په تولید کې رول لري او که چیرې کم بوتي منځ راغلل کم خونی او جلدي ناروغیو او زخمونو باعث ګرځي او اخري ویټامین چې په اوبو کې منحل ویټامین دی ویټامین بي 12 لري چې په غوښه شیدو او لبنیاتو کې چې د شیدو تولیدات پیدا کیږي او نباتي سرچینې شنه سابه دي کچيري دوی زموږ تاسې په بدن کې موجود وي د خبيسه کم خونیو او ناروغیو یعنی سرطاني ناروغیو څخه مخنیوي کوي او د دې ترڅنګ د ار بي سي په جوړیدنه کې ډېر رول لري او کچيري ویټامین بي 12 په بدن کې کم سو کېدای شي موږ تاسې د خبيسه کمخونی سرطاني کمخونی سره مخامخ شو ستاسو د توجه څخه ډیره مننه خدای دې وکړي چې اوس موږ د کړې وي تر راتلونکي درس پورې ښه وخت ولرئ.